نو بازو پا مونگ بانی دا اعتراض کرده ده وی دوی سل کال مخی نو سو کال مخی نو سل کال مخی ده وی دوی خپل تاریخ خی مونگ بگو منو زمانگ تاریخ یاد کا دا آغا وقت نشورو شوی ده چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بانی وحی شورو شوی ده دا غدیل قرآن و حدیث القرآن والحديث هذا أغلب وقت نشوره دينا كنا وصل كلام أخير أغلي ها؟ ده عوام ولا زهني سنك ده كده ويدوي ده أهل حديث نوم أبريد جنن ده حقائق بيان كبير كسوك ناسي ولك ده شيء خبينو روجة ده خب ده غزلة واوري إن شاء الله قرأ زرب دي كولا وش ويدوي ده أهل حديث نوم دای دا برطانیه دا انگریزانو ناغسته دی دا زن دا پارا کل چی استعمار برطانی دا بریتش حکومتو پا اندوستان بانی کمو کچی انڈیا و پاکستان سو یو نو دا با خلکو تنگول دوی تا با وابیانوی نو دوی لارو دا برطانیه حکومت تا درخواستو کو نو آغوی والا درخواست منظور کو با آغوی تاسو کم نومیک دی دو تیجی تاسو کم خوخی آغوی جزا تاسو علای دیش وی نو دا برطانی انگریزانو نم کی خودو سا اہل حدیث و سیش وزا سید وزا بیا آغا کتاب پسیر والا مطلب سرک سات مخی تذکرہ اکڑا اچھا روایت دا خطیب بغدادی کتاب دی روایت تا ابو سید الخدری رضی اللہ عنہ اگر سنگ دی زوان تا نسیت کی چی انتم اہل الحدیث بعدنا تا زمان دا بعد الحدیث دا خوی چی دا برطانی انگریزانو دا نم ورکڑا نو دا برطانی انگریزان با وقتی ہو دا سا قیسه دا وای طول دا روح دی طول من گرد قیسی دی کسو کرد هر فرقی کی چیزوں پا ملکی رات دیو خی زول تاریخ رو باسم دا یونی مسلو کالو نبر نجی هر یو خپل زان اغا علاقی تا نسبت کرده کمی علاقی چی دی قادیان و بریل و دیسی زان هر یو خپل زان اخفل علاقی تا نسبت کرده دقا زی پوری تاریخ تا مخی نشتی او زمانگا تاریخ الحمدللہ سے علاقی پر نیت رلے شی چو بی دا آغا خلق دی چی پاکستان کی پیدا شو یا افغانستان کی پیدا شو نا دا آغا خلق دی چی پا مکہ و مدینہ کیو نو دا اہل حدیث و امام سوک دے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم او اولنے اہل حدیث سوک دے ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ اور دا سلسلے بے حدیث روانا قرآن و حدیث اٹھولو منہ جنو اس بتا سوار انشاءاللہ دی کتاب الاعتصام بالکتاب والسنہ کی خدا امام بخاری ویتا سل کالمخ کی نوائی دا امام بخاری دا کتاب الاعتصام بالکتاب والسنہ بہت سوائی پا دی کی باب را وڑے دے وی باب پا بیان دا دی کی چی رائی مائی با نپیشکے پال تو سو چه قرآن و حدیث بینو رد کی پا غیارانو بندی پوشوی پیتا سکو نده سل کلمخ کیو طول گیم دی طول گیم دیو دروغ دی ناشنا دروغ بواوری ناشنا